Hello and welcome to another video lecture of mathematics for class 4th. Unit 3 fractions munga shuru kade de exercise 1. Nan ba munga ku question 8 onward. Question 8 ke mungtavi Ali has 3 full and 1 half pizzas. How can we write this in mixed numbers? وی علی سره درې مکمل پیزې دي او یو ورسره نیمه پیزه ده. اوس دا خبره به مونږه مکس نمبر کې څنګه لیکو؟ مکس نمبر فارم کې به دا خبره مونږه څنګه لیکو؟ ګورئ علی سره درې پیزې فل دي او یو پیزه ورسره هاف ده. مونږ ته وی چې مکس نمبر کې به دا څنګه لیکو؟ मिक्स नंबर फॉर्म के बाद सिंगल लिखो. मिक्स नंबर फॉर्म मुंग सर सिंगल फॉर्म है. मिक्स नंबर के मुंगा 10 ता लिखो नंबर है चे अवल मुंगा होल लिखो और बिया मुंगा फ्रैक्शन लिखो. उस देजे के होल मुंग सर सिशिस दे. होल मतलब दी पूरा मुकम्मल फुल. دلته فل مونږ سره څو دي؟ درې او یو مونږ سره هاف ته. هاف مونږ څه ته ویو؟ چې یو شیز په دو منطقې کې ډیوایډ شي هغه نیم شي. داسته یعنی 3 فل او یو هاف. دا مونږ مکس نمبر کې چې دا خبره لیکو نو داسته به لیکو 3 هول 1 over 2. د دې څه مطلب شو چې علی سره درې فل پیزې دي او یو ورسره نیمه پیزه ده. اوکې کوېسچن نمبر 9 دی. کوېسچن نمبر 9 کې موږ ته وایي Mahad buys 1 whole 1 over 2 kg of mangoes. Write this in improper fraction form. We Mahad Question number 9. Mahad 1 over 1 over 2 kg mangoes واغسله. مونږ ته وی چې دی له improper fraction کې ولیکئ. improper fraction کې به دا خبره مونږ څنګه لیکو؟ improper ته چې مونږ کله کنورټ کو مکس نمبر نو مونږ سی چل کو چې هول سره مونږ ملټیپلای کو ډینامینیټر او نامینیټر پکې 8 کو او لاندې ډینامینیټر مونږ سره هغه شانته کې راشي. هول مونږ ډیوایډ کړ ملټیپلای کړ ډینامینیټر سره او نامینیټر پکې 8 کړ او ډینامینیټر هغه خپل په ځای راغی. اوس به دا مونږ سالف کو 1 into 2 2 plus 1 2 سالف کوي نور 3 by 2. اوکې نو دا چې مونږ سره کوم مکس نمبر و هغه کنورټ شه ستا امپراپر فریکشن ته کنورټ شه. نو دغه طریقې سره به مونږ سی چل کو یو مکس نمبر به مونږه امپراپر نمبر فریکشن ته چینج کو کنورټ کو به. نو کوېسچن نمبر 8 او کوېسچن نمبر 9 سالف شدل او کوېسچن ایکسرسایز 1 هم کمپلیټ شو. اوس به مونږه مخې ته به مونږه سالف کوو ایکسرسایز 2 د فریکشنز ایډیشن او سبټریکشن دا به کوو. نو نیکسٹ لیکچر کې به مونږه نوې ایکسرسایز د خو تاسو ته په دې ایکسرسایز 1 کې څه قسم مسله وي نو هغه تاسو موږ سره ډسکس کولی شئ په کمنټ کې. او ریکویسټ تاسو ته دا دی چې ویډیو چې کومه ده هغه خپل کلاس میټ سره ملګرو سره هغوی سره شیر کړئ. په خپله هم ویډیو لایک کړئ کمنټ وکړئ چینل سبسکرایب کړئ. تھینک یو. ملاویږو به بل لیکچر کې.